بسم الله الرحمن الرحیم. د فیسبوک معزز دوستانو سلامونه او احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت کلمه پر تن وي. ملګرو، د معمول مطابق نن یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یم. لکه څنګه مې چې وعده کړې وه چې نن ورځ باید د کوټډ او ریپورټ سپیچ په باره کې خبرې وشي، نو نن مو همدغه موضوع ټاکلې دی چې د کوټډ او ریپورټ سپیچ یا ډایرکټ انډایرکټ سپیچ په باره کې خبرې وکړو. نو مرګلو، نن زموږ د درس کومه موضوع چې دی او موضوع مو کومه ټاکلې، هغه د انګلیسي ګرامر کې سختترینه موضوع نننی موضوع دی، البته چې هغه ډایرکټ ان انډایرکټ سپیچ یا کوټډ او ریپورټ سپیچ انګلیسي کې ورته وایي. دې مرګلو سختي اصلا په دې کې دی چې لکه څنګه مې مخکې تاسو ته وویلې چې په دې ټینس دغه البته سپیچ کې له بده مرغه هم پروناونس یا ضمایر بدلیږي، هم ټینسونه بدلیږي، هم حتی ایډوربس بدلیږي. دې کې مکمل ساختمان د جملې تغییر کوي، نو په دې اساس باندې لږه سختي لري. دومره هم سخته نه دی، خو بیا هم نسبت هغه درسونو ته یا هغه موضوعاتو ته چې موږ تر اوسه پورې تدریس کې دغه سختترینه موضوع دی او د انګلیسي ګرامر کې یعنی کوټډ سپیچ او ریپورټډ سپیچ ډیره پیچیده، ډیره سختترینه او ډیره مغلقه موضوع دی چې د دې په پیچیدګۍ او مغلقتیا سترګې نشو پټوی. یعنی واقعیت سخت دی، خو په هغه صورت کې سخت نه دی چې یعنی تاسو ټول ټینسونه زده کړي وي، تاسو دغه کوم درسونه چې ما درته درکړي که چیرته دغه درسونه تاسو منظم زده کړي وي، نو اطمینان درکوم چې د دې په زده کړه کې هیڅ سختي نشته. خو یعنی یوازینۍ سختي دې دا کېږي چې مثلا یو ټینس په بل ټینس بدلیږي، ځینې ضمایر البته پروناونس تغییر کوي او طبعا په دې کې مثلا دغه ایډوربس اف ټایمز چې ځینو ټینسونو کې کارول کېږي مهم اساسي رول لري، دغه تغییر کوي. نو په دې اساس باندې لږ سختي په دغه مواردو باندې راغلی دی. مرګلو، تاسو ټولو سلامونه راغلي دي، ټولو سلامونو ته وعلیکم السلام. احمد جان احمدي صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله. ټولو مرګلو ته سلامونو ته وعلیکم السلام، مننه، په خیر راشئ. مرګلو، نو نن یو البته موږ تیر وخت کې لکه اکټیو پاسیو وایس که تاسو ته معلومات وي چې اکټیو او پاسیو وایس کې موږ خبرې وکړې، هغې کې یو ټینس تغییر کولو، سبجیکټ آبجیکټ ته تلو، آبجیکټ سبجیکټ ته راتلو، هغه ورب تغییر کولو، ټینس تغییر کولو. نو په دې اساس باندې دم ډېر د هغه سره تفاوت نه لري کوټډ سپیچ او ریپورټډ سپیچ. خو دې کې اساسي تغییر دا دی مرګلو چې کوټډ سپیچ یا مستقیم کلام چې دی دا اکثره په لیکنو کې یا تحریري شکل سره لیکل کیږي، او ریپورټډ سپیچ اکثره زبني ویل کیږي. یعنی ریپورټ یو څوک د چا په خبره بل چاته ریپورټ کوي رسوي، نو هغه ریپورټډ سپیچ وي چې هغه په زبني کیږي. اکثره کوټډ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ چې دی دا په تحریري یا ریټینګ کې لیکل کیږي، په اخبار کې لیکل کیږي. مثلا یو څوک خبره کوي، یو بیانیه ورکوي، مثلا دا چې اوس د افغانستان کې د راتلونکي ولسمشر ټاکنو دپاره کمپاینونه رسمي شروع دي، نو هر څوک خپله خبرې کوي. دوی یو څوک چې مستقیما خبره کوي، د هغې مستقیم کلام چې کله په اخبار کې نشر کیږي مثلا هغې ته کوټډ سپیچ ویل کیږي. یعنی مستقیما د هغې خبره یې راخیستې دی چې مثلا فلاني دغسې وویل، هغه یعنی دغه چاپه مثلا پیښ چې ورته وایي یا انورټډ کامس په انګلیسي کې یا کوټیشن مارکس چې ورته په دې کې خبره بنده کړي، چې کله بنده شي دا خبره یې وکړه، نو مستقیما یو څوک چې د یو چا خبره راخلي دې ته کوټډ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ ویل کیږي. ځینې وخت کې د یو چا په خبرې یعنی عین خبرې نه بلکې د خبرې مطلب یو بل چاته انتقالیږي چې هغه غیر مستقیم وي. یعنی مطلب ته عین مستقیم د یو چا خبره نه راخلي بلکې د هغې خبرې مفهوم او مطلب غیر مستقیم یو چاته بیانوي. نو په دې اساس باندې ته کولی چې دې دپاره بیا انډایرکټ سپیچ یا ریپورټډ سپیچ وکاروي. خدای دې وکړي چې مرګلو په دې ټاکي باندې پوه شوي وی. یو ځل بیا خبرې په مختلفو کلماتو البته تکراروم، هغه دا چې ډایرکټ سپیچ مستقیم کلام دی. مطلب دا منظور دا دی چې مستقیما بغیر د کوم تعدیل، بغیر د کوم تغییر او تحول څخه مستقیما عین نقطه چې یو چا ویلی دی د عین د یو چا کلام یا خبرې ته انتقال کې دلته دې ته ډایرکټ سپیچ وایي. یعنی چې هغې کې څه تغییر تحول رانولي، کټ مټ لکه څنګه د هغه یا د هغې خولې نه کوم الفاظ کلمات ووتل، همغه کلمات او الفاظ ته په عین الفاظو یعنی انتقال کې
دا ډایرکټ سپیچ دی. خو کله ځینې وخت کې داسې کیږي چې یو څوک یو خبره کوي ته عین کلمات او الفاظ نه راخلي بلکې د هغه د خبرو مفهوم او مطلب راخلي چې مطلب او مفهوم په یو بلې طریقې سره په خپل طرز کوي په خپله طریقې په خپله الفاظ او کلماتو د هغه مفهوم او معنا بیانوي. نو د دغسې مواردو دپاره تاسې بیا ډایرکټ سپیچ نه بلکې انډایرکټ سپیچ یا ریپورټ سپیچ کاروئ. ریپورټ سپیچ ځکه ورته وایي چې ته د هغه موضوع ریپورټ کوي د هغه خبره وینا او کلام ریپورټ کوي. نو مستقیم لکه ډایرکټ لکه ته هغه وینا چې کومه هغه یا هغې کړې هغه نه راخلي. ښه مرګلو په یو شي باندې مو یو شي ته مو فکر وي چې په انډایرکټ سپیچ کې له بده مرغه ټول شیان تغییر کوي. ټول ریپورټینګ ورب تغییر کوي لکه کوټیشن مارکس د بینه ځي دې ترڅنګ مثلا په سټیټمنټ کې یو رقم بدلیږي په یس نو کوېسچن کې بل رقم بدلیږي په انفارمیشن کوېسچن طریقه بل رقم ته دی د امپیریټیو سینټنسز یا د امریات جملاتو طریقه بل رقم ته دی او له بده مرغه دې کې ضمایر مکمل بدلیږي. مثلا که آی وي چې شته بدلیږي آی وي یو دی هی شیر د یو په خپل حال نه پاتې کیږي. دا د بله ستونزه دی او لویه بله ستونزه خو دا دی چې په دې کې ټینسونه مکمل بدلیږي ځکه چې کله یو څوک خبره کوي او دا چې همغه خبره یو بل چاته رسیږي په هغې باندې وخت تیریږي. نو کله چې وخت تیر شي دغه بیا د حالات داسې ایجابوي چې باید دغه ټینس هم تغییر وکړي. ځکه زه چې اوس یو خبره کومه که ما خبره ته یو ساعت یا یو دقیقه وروسته بل چاته کوي نو ما په خبره باندې وخت تیر شوی دی چې فلاني دغسې وویل نو چې وویلې دغه ټینس مکمل تغییر کوي. نو په دې اساس باندې له بده مرغه چې په دې کې پروناونس دې کې ایډوربس اف ټایمز دې کې مثلا ټینسز دې کې له بده مرغه دغه کوټیشن مارکس چې په ډایرکټ سپیچ کې کارول شوي دي دا نه کارول کیږي. هغه د ځینو نورو مثلا کنجنکشنز په اساس باندې له بینه ویل کیږي چې مثلا ځینو موارد کې that کارول کیږي ځینې ځای کې اف یا ویدر کارول کیږي ځینې ځای کې هېڅ شی هم نه کارول کیږي کوټیشن مارکس له بینه ځي. نو مرګلو د دې په خاطر چې د موضوع لا روښانه شي زه به کمره اړومه تختې ته زه به درته طریقه ښیم چې کوټیډ سپیچ یا ډایرکټ لکه ډایرکټ سپیچ. اول خو دا وایم چې مرګلو د پاکستان افغانستان کې د دې لپاره ډایرکټ وایي ډایرکټ سپیچ او انډایرکټ سپیچ. خو ډایرکټ لکه داسې او اصلا امریکن انګلیش کې د دې لپاره ډایرکټ او انډایرکټ لکه ډایرکټ نه ده ډایرکټ لکه ډایرکټ او ډایرکټ. دا خو ما فرق درته ښودلی و چې مثلا ریکارډ مثلا څه رقم ته لکه په دغه مواردو کې ورب او ناون چې جوړوي. نو ډایرکټ سپیچ and indirect speech یا quoted speech and reported speech. دغه سپیچ مرګلو ځکه ورته وایي چې سپیچ اسم دی. سپیک خبرو کولو ته وایي خبرو کولو ته سپیک وایي سپیک. کله چې د ورب نه اسم جوړوي مثلا د سپیک نه اسم جوړوي سپیچ کیږي. نو سپیچ دا معنی وینا کلام. نو خبرې ته سپیچ وایي خبرو کولو ته سپیک وایي سپیک سپیچ. نو دا یو کلام دی د یو چا خبره دی یو وینا دی د یو چا نو دغه ځکه سپیچ وایي دا اسم دی. نو زه تختې ته کمره اړوم مرګلو د باقي خبرې انشاءالله په تختې باندې کوم چې انشاءالله تاسو به دغه معلومات ومشي چې دغه کوټیډ او زه به درته ولیکمه. خدای دې وکړي چې دغه تخته سمه ولیده شي. که تختې هغې کې لږه ستونزه وه مرګرو تاسو ویلی شئ زه به بیا هغې کمه ښه نه پوهېږم چې تخته څنګه معلومیږي. الله دې وکړي چې سمه معلومه شي. ښه مرګلو نن تاریخ د جولای اخرانی تاریخ دی یعنی د 9 میاشتې اخرانی یعنی 11 تاریخ دی دغه میاشت د جولای 11 ورځ دی. So today is July 21st 2019. سید افغان صاحب علیکم السلام په خیر راغلی. نو مرګلو اوس به موږ چې کومه موضوع ټاکلې دی هغه ډایرکټ سپیچ and indirect speech دی یا ډایرکټ سپیچ and indirect speech. دا direct او indirect speech باندې مرګلو نن خبرې کوو. دا مستقیم کلام دی او دا indirect یا غیر مستقیم کلام دی. د دې په خاطر چې تاسې direct او indirect speech سره ښه بلد شئ او نو دې ته quoted speech هم وایي مرګلو. direct speech ته quoted speech هم وایي quoted speech
ډایرکټ ته کوټډ سپیچ هم وایي او انډایرکټ ته ریپورټډ سپیچ هم وایي ریپورټډ ځکه دا ریپورټ شوی دی ښه دا quoted speech and reported speech یا direct speech and indirect speech تاسو دواړه موارد د دې لپاره ځانګړي کولی شئ دواړه کلمات د دې لپاره کارولی شئ هېڅ ستونزه نشته او دواړه یو فلسفه لري ډیرک دا منه چې مستقیم دی یو چا کلام مستقیما تاسو نقل کړی دی هېڅ تغییر تحول مو نه دی په کړی انډایرکټ دا منه چې د یو چا خبرې کې متحولات راوستي غیر مستقیم تاسو د هغې مطلب غیر مستقیم بیان کړی دی عین د هغې کلمات نه کوټډ سپیچ ځکه ورته وایي چې دې کې کوټیشن مارک کارول شوي دي کوټیشن مارک زه ورته وایم چې چی شته وایي او ریپورټ دا منه چې ریپورټ شوی دی مرګلو اوس زه درته یو خبره کوم تاسو دغه طرز د جملې سره باید پوه شئ چې کوټډ سپیچ چی شي چې نه مشتمله دی او د نومونه یې چې شي د هغه طریقې سره یې بلد شئ مثلا که زه وایم مرګلو زه درته یو جمله لیکمه he said که زه وایم چې he said هغه وویل صحیح شو دا او دلته زه یو کما اچوم کما he said I am sick مثلا نو دغه ځای کې یو ښه مرګلو I am sick یا I am tired I am sick مرګلو څو ټکو ته مو فکر وي اول دا چې دغه ورب ته چې دا ورب کارول شوی دی دغه ته ریپورټینګ ورب وایي ریپورټینګ ورب دا ورب دی مرګلو خو سره کم ته ورد ریپورټینګ he said he will say he requested he ordered he shouted he asked he wanted to know دا هر رقم ورب چې دلته واچو شي دا ریپورټینګ ورب دی دا منه چې دغه ورب نه معلومیږي چې هغې امر وکړو یا هغې چیغه ووهله یا هغې مثلا پوښتنه وکړه که هغې څه شی دغه ته ریپورټینګ ورب وایي یو مرګلو اصلا موضوع دا دی چې دغه ته ډایرکټ سپیچ وایي دا ډایرکټ سپیچ دی I am sick دا ډایرکټ سپیچ یا کوټډ سپیچ دی ولې کوټډ سپیچ دی ځکه مرګلو چې دغه ته کوټیشن مارک وایي دا دوه چې دي دغه ته کوټیشن مارک دا دغه ته انګلیسي ګرامر کې کوټیشن مارکس وایي دا کوټیشن مارکس دي کوټیشن مارکس دغه ته کوټیشن مارکس وایي یا انورټډ کاماز ورته وایي انورټډ کاماز مرګلو دغه علامې ته کوټیشن مارکس یا انورټډ کاماز وایي هر کله چې یو څوک خبره کوي د همیشه ولو که په پښتو کې مې تاسو به د هغې خلکو هغه به تاسې په همدې کې راخلی کوټیشن مارکس کې به راخلی کله چې کوټیشن مارکس کې د چا خبره بنده شوي مطلب دا چې دا د بل چا کلام دی مستقیم I am sick دا مستقیم د یو چا خبره دی he said هغه وویل I am sick عین چې هغې ویلي دي چې I am sick په I am sick کې ما هیڅ تغیرات نه دی راوستی دغه ته ځکه ډایرکټ سپیچ وایي چې مستقیما د هغه خبره مې راخیستې دی چې I am sick یا دغه ته ځکه کوټډ سپیچ وایي چې دا کوټیشن مارک کې بند شوی دی وګوره کوټیشن مارکس کې بند شوی دی ځکه ورته کوټډ سپیچ وایي یو شی چې کوټیشن مارک کې بند شوی وي دا کوټډ سپیچ دی مرګلو موږ موضوع دا هغه دی I am sick نو تاسې به همیشه متوجه وئ چې کوټډ سپیچ به همیشه په کوټیشن مارکس کې نیسئ دغه ته کوټیشن مارکس یا انورټډ کاماز وایي انګلیسي کې د پښتو کې موږ چې چپه پیښ یا ویرګول ورته وایو دغه چې دی دغه ویرګول دغه همیشه دا کې بند یو او دغه ته وایي چې ریپورټینګ ورډ دا ریپورټینګ ورډ دی او دا ډایرکټ سپیچ یا کوټډ سپیچ دی دې سره باید بلد وئ یو څو خبرې مرګلو نور هم کوم چې دې په خاطر دغه ریپورټینګ ورډ د دغه ډایرکټ سپیچ نه باید همیشه د کامې په واسطه بیل شوی وي دا کما دی دا چې دا کاما دې ته مرګلو وایي انګلیسي کې کاما نو دغه ریپورټینګ ورب باید د ډایرکټ سپیچ نه د کما په واسطه بیل شوی وي
دا او دا خو مو فکر دی مرګرو د جملې اول حرف به همیشه غټ لیکئ ایچ به غټ وي ایچ کوچنی نشئ لیکئ دا به همیشه غټ لیکئ یعنی داسې نشئ لیکئ نو دې په خاطر چې جملې ابتدا دی دا به غټ لیکئ یو چې هی سیډ دی ولیکل بیا به کما اچوئ کما مو چې واچوله کوټیشن مارکس به شروع کوئ کوټیشن مارکس اول حرف به غټ لیکئ آی خو همیشه غټ لیکل کیږي ولو که چیرته مثلا دلته وی چې هی از سیک نو ایچ به هم غټ لیکئ نو څو طریقې تاسې زده کړئ یو دا چې د جملې سر به غټ لیکئ دویم دا چې ریپورټینګ ورب به د ډایرکټ سپیچ نه د کامې په واسطه بیلوئ بل طریقه مو دا زده کړه چې د کوټیشن مارکس د کوټیډ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ باید کوټیشن مارکس کې بند کړئ او بله مو دا زده کړه چې اول حرف د کوټیډ سپیچ باید غټ وي اول حرف باید غټ وي مثلا دغه کوټیډ سپیچ وایي مرګرو اوس زه بیا یو څو جملې خاص اوس یو څو جملې همداسې لیکمه چې تاسې بلد شئ چې څنګه لیکي طرز د لیکنو زه درته وښیم چې څه رقم ته لیکل کیږي ښه مرګرو طریقه همدا دی تاسې به یو څو طریقې زه اوس یو بله جمله لیکمه مثلا she said دا ریپورټډ ورب دی اوس به واچوو چې شی کما مو واچوله نو بل تاسې اوس کوټیشن مارکس شروع کړئ کوټیشن مارکس دغه اصلا بله خبره به تاسو د کوټیشن مارکس یې کوئ شي سیټ دلته به کما واچوئ دا مهمه دی بیا به کوټیشن مارکس واچوئ دغه اول غټ به حرف به غټ ولیکئ مثلا he is tired وګوره دا جمله دی مرګرو طرز د لیکنو همداسې دی دغه ته وایي چې کوټیډ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ she said he is tired نو دغه ته مرګرو وایي تاسې یو څو جملې ولیکئ چې زه اول پوه شم چې تاسې په طریقې پوه شوئ چې څنګه یې ولیکئ که نه میرولی ګرانه تا چې ویلې چې he said I am past ته دغه کوټیشن مارک بند کړی نه دی ښه د کمره که صحیح نه وي زه به کمره لږ هغه کمه خدای دې وکړي چې اوس صحیح شوي وي انشاءالله ښه اوس به انشاءالله صحیح شوي وي ښه مرګرو تاسې خاص د کوټیډ اوس ماته یو څو مثالونه ولیکه چې زه پوه شم چې تاسو هغه لیکنو په طرز پوه شوئ زه بیا درته زه هغې کوم زه بیا بدلونو طریقې درته ښیم دا طریقه هم درته ښیم چې ولې بدلیږي ښه نو اوس مرګرو ما منظور چی شی دی منظور می دا دی چې تاسو د ریپورټینګ ورب دا ډایرکټ سپیچ دی صحیح شو دغه ته ډایرکټ سپیچ وایي صحیح دی دغه ته ډایرکټ سپیچ موږ اصلا هغه دی دا هغه به بدلوو انډایرکټ ته منظور دا دی چې په ډایرکټ سپیچ کې به همیشه د کوټیشن مارک شروع کیږي کوټیشن مارک به استفاده کوئ همیشه به دغه ډایرکټ سپیچ د ریپورټینګ ورب نه د کما په واسطه بیلوئ دا هم د شي دوې خبرې دریمه خبره دا ده چې د ډایرکټ سپیچ اولنی حرف به همیشه کیپیټل لیکئ کیپیټل نو که انګلیسي کې ووایو صدام brother I should explain that this is the way how we write direct speech first this is called reporting verb please separate reporting verb from direct speech by comma by using comma see she said is a reporting verb I separated reporting verb by comma you should put comma here and then you should use quotation marks or inverted commas so this is quotation marks or inverted commas are used in quoted speech or direct speech the first letter of direct speech should be capitalized you should capital H because it is a direct speech it is the beginning of a sentence so the first letter at the beginning of a sentence should be capitalized so comma should be used in order to separate reporting verb from direct speech the first letter of direct speech should be capital and third we should use inverted commas or quotation marks in direct or quoted speech دا ډیره مهمه خبره و مرګلو تاسې به دا نیسئ ښه میرولی صاحب she said he is a student
ښکلي دي لیکلي دي یو غلطي شته میرولی ګرانه یو غلطي شي سیډ دی ریپورټینګ ور د کمې نه بل کړی بالکل صحیح دی هی از ا سټوډنټ کې یوازینی شی ایچ دی نه دی غټ کړی ما درته وویلی چې د ډیرک سپیچ اولنی حرف به همیشه غټ لیکي نو ته ولیکه شي سیډ دلته کما واچوه صحیح دی شي سیډ مثلا یا هی سیډ هی از ا سټوډنټ کما دې چې واچوه دغه به غټ لیکي هی از ا سټوډنټ He is a student. دا به غټ لیکي نو دغه غټ کا او اخر کې فول سټاپ یو فول سټاپ ورکه ځکه جمله مثبت ده جمله مثبت ده نور دې صحیح ده بالکل صحیح ده ښه وبخښئ د چا په پښتو تشریح غوښتی دی ما خو په پښتو تر اوسه پورې دا درسونه تشریح کړه خو زه به بیا هم د په پښتو دومره ووایم ملګری چې هغه دی ښه په پښتو داسې دی چې مثلا دښته زه ووایم چې هی سیډ مثلا که نه دښته ریپورټینګ ورب وایي دا ریپورټینګ هی سیډ مو چې هغه کړه داسې کوه چې یو کما واچوئ دلته به کما واچوئ کما دې چې واچوله بیا به همیشه په ډایرکټ سپیچ کې دا کوټیشن مارک چې ورته وایي دا به مثلا تاسې کاروئ He said, are you tired? Are you a student? Where are you going? What are you doing? He is not my friend. Actually, are you busy مثلا? Are you busy? مارک راغلو ما درته وویلې چې دغه ریپورټینګ ورب وایي صحیح ده او دغو علامو ته کوټیشن مارکس وایي کوټیشن مارکس ځکه هم دې ته کوټیډ سپیچ وایي چې دا کوټیشن مارکس کې بند دی Are you busy? ما درته ویلې چې د ریپورټینګ ورب به د دغه کوټیډ سپیچ یا ډیرک سپیچ نه د کمې په واسطه بیل شوی وي یو دویم دغه اولنی حرف باید غټ وي اولنی حرف د کوټیډ سپیچ باید غټ ولیکل شي دوه دریم یې درته ویلي چې کوټیډ سپیچ همیشه باید په دغه انورټډ کامز دغو دوو کې بند شوی وي دا شروع لکه اوپنینګ دی د انورټډ کامز دا کلوزینګ اف انورټډ کامز دی نو دغسې ډېره عادي خبره دی سختي نشته شي سیډ هی از هنګري پرفیکټ ډېره ښکلې جمله بس بالکل تا صحیح لیکلی دی خو سوراب ګرانه د هی از هنګري ایچ یو دی او بل دا چې د فول سټاپ نه نکه د هغې کې نه نکه مرګلو تاسې کولی شئ طرز سره ځان بلد کړئ چې څنګه یې ولیکو د طرز سره ځان بلد کړئ چې څنګه ولیکای شي یو تاسو نوره جملې هم ولیکئ چې زه پوه شم نو تاسو طریقه ما وښوده تاسو یو څو جملې نوره ولیکئ speech modifies تاسې مرګلو یو څو جملې ولیکئ مثلا زه وایم لکه بلال said مثلا یا asked دلته به کما اچوم دلته کوټیشن مارک where do you live where do you live دلته کوېشن مارک کوټیشن مارک به بند کړمه وګوره بلال said د ریپورټینګ ور مې چې کول دلته مې کما واچوله کما مې بیا کوټیشن مارک شروع کړو بیا مې اول ډبلیو مثال غټ لیکي که نه where do you live دلته کوېشن مارک مې واچولو کوټیشن مارک مې بند ډېر عادي دی مرګلو ډېر عادي تاسې he said I am going د I am going دغه هغه کې بند که نور ګرانه he said داسې he said واچوه کما یو بل کوټیشن مارک کې دغو کې بند که I am going مثلا I am going دا د اول غټ ولیکه دا بند که کوټیشن مارکس کې طریقه یې دغسې دی he said I am going دغسې بند که کوټیشن مارکس کې بند که ولې غټ he said he wants to come to Afghanistan ډېر ښه he wants simple present tense کې wants او کوټیشن مارکس بندوئ he said are you students ډېر انس جان بدرالدین صاحب زبردسته جمله دومره ښکلې دي لیکلي چې دغسې زه غواړم چې لکه تا لیکلي he said are you students وګوره کما دې لګولی دی ریپورټینګ ور دی د کوټیډ سپیچ نه د کما په واسطه بیل کړی دی او are you student دا کوټیډ سپیچ اولنی حرف چې ای دی هغه د کیپیټلایز کړي اخر کې کوېشن مارک ځکه یس ډېر زبردست
she said he is ill. او میرولی ګرانه she said comma. she said comma واچوه بیا he is ill صحیح دی ځکه کیدای شي تاسو د کوټیټ سپیچ کوټیشن مارکس نه وي نو داسې شاید یې کاروله صحیح دی خو یو کما واچوه ګرانه یو کما واچوه ښه مرګلو خدای دې وکړي چې اصلا تاسې پوه شوي وئ چې څنګه یعنی بدلیږي دا جمله څه رقم ته لیکل کېږي تاسو د لیکلو په طریقې پوه شوئ مثلا تاسې غواړئ د مثلا رئیس جمهور یو خبره وکړئ که نه یو خبره انتقال کوئ مثلا هغه ویلی چې Afghans are brothers افغانان ورونه دي ته وایې چې پریزیډنټ اشرف غني said Afghan are brothers مستقیم دی هغې کلام راخلي I am an engineer He said, I am an engineer. Saddam, brother, this is a perfect sentence. This is correct. This is what I want. Excellent. سلمان خان ګرانه بالکل د ځینو هغه کې علامې نه وي دا ستونزمنه وي بالکل صحیح خبره ده مشکل نشته مثلا ته ویلی شي چې اشرف غني said مثلا اشرف غني مثلا said مستقیما ته دی هغه خبره راخلي دلته به کما واچوي دلته به مثال ایده خبره ولیکي هره خبره چې کړې وي دلته به راواخلي که چېرته سوالیا وي سوالیا واچوه که مثبته منفي وي فول سټاپ واچوه که خبره وي اکسکلیمیشن مارک واچوه نو دغه ځای کې چې هر شی اچوي نو تاسې کولی شئ دلته کما نو تاسو دلته یو شی واچوئ ریپورټینګ ورب به تاسې کما واچوئ کما مو چې واچوله کوټیشن مارکس به واچوئ دغه مرګلو دغه ځای کې یو خبره واچوئ که دغه ځای کې مثلا تاسې کولی شئ اکسکلیمیشن مارک واچوئ یا فول سټاپ واچوئ یا کوېسچن مارک واچوئ هر شی چې وکړه جمله مثبته منفي وه دغه طرز د ډایرکټ سپیچ دی مثلا اشرف غني ordered اشرف غني requested اشرف غني said اشرف غني مثلا asked اشرف غني wanted to know هر رقم ته یا will say یا says تاسو دلته کولی شئ تاسو مثلا یو خیده خبره واشه دا طرز د لیکلو د ډایرکټ سپیچ دی مرګلو چې دغسې کېږي ښه اوس خو تاسو خاصې لا طرز د دې زده کړو چې څنګه ډایرکټ سپیچ ولیکو یعنی کله چې موږ چا خبره کوو چې هغې داسې وویلې نو موږ خو خاص دغسې ویلی شو دا خو طرز او چې مستقیمې موږ چا خبره راخلو سرې انډایرکټ ته بدله کو He said I am going to school احمد خان ګرانه ډیره ښکلې جمله د فول سټاپ نه کوټیشن مارکس کې واچوه د فول سټاپ بیرون یخ طرفته پیریډ مه اچوه He said I am going to school فول سټاپ بیا کوټیشن مارکس دغه بند کا کلوزینګ کوټیشن مارکس واچوه ښه زبردست مرګلو تاسو الحمدلله په دې پوه شوئ بیا هم زه یو جمله لیکم چې بیا هم ښه په پوه شئ چې څنګه طرز د لیکنو څنګه دی څه رقم ته دی مثال ما سره ناست دی ما سره ته خبرې کوي و دغه چا نوم راواخلم یو چا نوم راواخلم احمد خان ما ته وایي چې I have two brothers نو زه وایم چې احمد خان said I have two brothers زه مستقیم دی احمد خان خبره راخلم نو زه به څنګه راخلم داسې به یې راخلم زه وایم چې احمد خان said احمد خان وویلې څه ویلې کاما دلته مستقیما د خبره راخلمه I have two brothers زه دوه ورونه لرم صحیح شو I have two brothers مستقیما د احمد خان خبره راواخیست وګورئ احمد خان said دا ریپورټینګ ورب دا مې کاما په واسطه بالکل د ډایرکټ سپیچ نه او دا مې ډایرکټ سپیچ مې کوټیشن مارکس کې ونیولو دلته کوټیشن مارکس وایي دا نه داسې شي او دغه نه داسې شي دا کوټیشن مارکس دی I have two brothers دا مستقیم دی د خبره وه ما ته ویلې چې I have two brothers نو زه وایم چې احمد خان said I have two brothers چې زه دوه وره مستقیم مې د خبره راوخته دې ته ډایرکټ سپیچ وایي Trump said I will meet Ashraf Ghani that میرولی ګرانه that ما کاروه that په کوټ سپیچ کې that نه کارول کېږي بیخي هغه په ریپورټ سپیچ یا انډایرکټ سپیچ کې کارول کېږي ښه دا خبره خو خلاصه شوه صحیح شو
تاسې پوه شوئ چې څنګه کوټیډ سپیچ ولیکو طرز د لیکنو سره بلد شوئ د لیکنو سره بلد شوئ مرګلو که تاسې آینده کې د چا خبره انتقالوله تاسې همداسې یعنې که لیکله مو تاسې بیا همداسې طریقې سره لیکئ دا د لیکنو طرز شو چې تاسو مې وښودو دا د لیکنې طرز شو چې تاسې ډایرکټ سپیچ څنګه د چا خبره یعنې کلام یا وینا څنګه انتقال کړئ څنګه یې خبر مثلا ته یو هغه لیکې مثلا که چا دغه لیسانس یا مثلا مستري کړي وي یا دوی مونوګراف لیکي یا مثلا تیزیس لیکي په هغه تیزیس د مستري کې د یو چا نقلي قول چې کوي د یو چا قول چې یعنی خبره انتقالوي مستقیما یې همداسې انتقالوي کله چې ته چا خبره انتقالوي هغه به کوټیشن مارکس کې نیسي یعنی دا ما نه دی ویلي دا د فلاني خبره دی د هغې کلام دی نو انګلیسي کې ته چې کله د یو چا کلام یا د چا خبره یا سپیچ یا وینا مستقیما راخلي نو ته به کوټیشن مارکس یا پر انورټډ کامس کې بندوي ځکه د هغه کلام دی ته صلاحیت نه لري د هغه په کلام وینا کې تحول تغییر یا تبدیل راولي هغه د هغې کلام مستقیما چې ته انتقالوي همدا صدام سید I have a pen احمد خان برادر پرفیکټ دغه د ښکلې جمله زبردست شاعر یې لیکلی ما ته جملې طرز مهم دی څومره ښکلې دی مهمه دا دی چې تاسې دغه پنکچویشن ښه اچولی دی وګوره کما مو صحیح اچولی دی کوټیشن مارکس مو صحیح اچولی دی فرست لیټر مو کیپیټلایز کړی دی اخر کې جمله مثبته دی فول سټاپ مو اچولی څومره زبردسته he said I am going to Kabul excellent افغان خوري تاسې زبردست مثال ریکړی دی ښه پنکچویشن مو اچولی دی جاوید سید my brother has a car غلام محمد ګرانه ډېره زبردسته تاسې یعنې اوس پوه شوئ چې څنګه یعنې موږ د چا کلام انتقال کړو ډېر تاسې نقلي قول باندې طریقې باندې پوه شوئ چې څنګه موږ د چا قول نقل کړو یا نقلي قول وکړو د یو چا نه زبردست تاسې اصلا اوس په دې پوه شوئ چې ډایرکټ سپیچ طریقه څه دی ډېر ښه اوس پوه شوئ مثلا مرګلو که زه وایم چې she said my father is sick مثال دغه she said my father is sick نو همدا طریقه دی مرګلو تاسې she said زه مستقیما د هغې خبره کما به واچومه دلته my دا به غټ کمه د ام به غټ کمه ځکه ولې غټ کمه ځکه چې دا first letter of quoted speech should be capitalized my father is sick زبردست she said مثال کدا واچومه اینی کما واچومه are you a doctor کدا څه شي مرګلو دلته بیا د فول سټاپ په ځای کې شی اچومه question mark بند شو مثلا she said اینی مثال کما واچومه where are you going یا what are you doing یا how many brothers do you have یا do you go to school یا do you study نو دلته به دا به بند کمه مرګلو بس تاسې هغه طریقې سره بلد شوئ ما مهمه موضوع دا وه چې تاسو د کوټیشن مارکس په استعمال تاسو د کما یعنی د کوټیډ سپیچ مکمل په هغه پنکچویشن چې په هغې کې کوم کارول کیږي چې هغه کما دی کوټیشن مارکس دی یا فول سټاپ یا اخر کې مثلا د سوال څنګه کې هغې کیږي دا مهمه خبره او تاسې په دې باندې پوه شوئ مرګرو اوس ځمه ریپورټډ سپیچ ته چې ښه دا خو کوټیډ سپیچ باندې موږ پوه شو چې کوټیډ سپیچ څنګه څه ته وایي او څنګه یې ولیکو طرز لیکنې طرز یې څنګه دی اوس باید په دې پوه شو چې د کوټیډ سپیچ څنګه ریپورټډ سپیچ ته بدل کړو صحیح دی اوس به راځو انشاءالله العزیز دغې خبرې ته راشه چې پوه شو چې څنګه کوټیډ سپیچ ریپورټډ سپیچ ته بدل کړو ښه بسم الله الرحمن الرحیم یو ځل بیا چې بسم الله مې تازه ځکه وویلې چې اوس اله موږ پوه شو چې ډایرکټ سپیچ یا کوټیډ سپیچ څنګه لیکل کیږي دا په طرز د لیکنو د کوټیډ سپیچ پوه شو د بل بخش ته اوس داخلیږو چې ښه دا خو پوه شو چې کوټیډ سپیچ دغسې دی ریپورټډ سپیچ ته یې څنګه بدل کړو صحیح دی فکر مو وي مرګلو ریپورټډ سپیچ کې د یو چا خبره مستقیما نه را انتقالوي د یو چا د خبرې مفهوم او مطلب او منظور را انتقالوي صحیح دی هغې کې د یو چا خبره مستقیم چې را انتقالوي هغې کې به کوټیډ
کوټډ سپیچ به وي او کوټیشن مارکس یا انورټډ کماز به کارول کېږي لکه تر اوسه پورې مو کار وکړو خو ریپورټډ سپیچ کې دا خبره نشته. اوس څنګه راشه ریپورټډ سپیچ ته مرګلو. په ریپورټډ سپیچ کې متاسفانه ټینسونه تغییر کوي، ایډوربس اف ټایم تغییر کوي، پروناونس تغییر کوي، هر شی تغییر کوي. نو چې تغییر کوي دې ته به مکمل د فکر مو وي. صحیح دی. what do you want to do? excellent. احمد say what do you want to do? آفرین. ښه مرګلو کوټډ سپیچ اوس چې زه راځمه statement بدلوم. چې شي اول statement کوټډ نه ریپورټډ سپیچ ته اول statement. صحیح شو. statement مرګلو چې ته وایي انګلیسي ګرامر کې statement پازیټیو یا نیگیټیو. کله چې زه مطلب مې دا و چې کله زه statement وایم نو ما مطلب به دا وي چې یا مثبته جمله یا سوالیه جمله. statement بیانیې ته وایي، بیانیه. نو بیانیه چې څوک ورکوي وایي چې دغه کار ښه دی، دا کار ښه نه دی، دا باید وشي، دا باید ونه شي. یا به مثبته وي یا منفي جملې کاروي، سوالیه نه کاروي. نو statement چې کله ما کارول statement یا پازیټیو سنټنس ته یا نیگیټیو سنټنس ته یا پازیټیو سنس ته یا نیگیټیو سنس ته ویل کیږي. نو statement یا بیانیه مثبت منفي. نو زه اول چې د کوټډ سپیچ نه ریپورټ سپیچ ته جملې بدلوم اول د مثبت او منفي طریقه درته ښیم. صحیح شو. څنګه مثبت او منفي؟ یعنی په statement څنګه بدلو. statement یا مثبت منفي جملې د کوټډ سپیچ نه ریپورټ سپیچ ته څنګه بدلو. راشه چې اوس درته طریقه وښیم. ښه مرګلو د کوټډ سپیچ او ریپورټ سپیچ فرق څه دی؟ فرق دا دی چې په کوټډ سپیچ کې کوټیشن مارکس استعمالیږي. صحیح دی. او په ریپورټ سپیچ کې کوټیشن مارکس نه استعمالیږي، دا یې بینه ځي. فکر مو وي دغې خبرې ته. کوټډ سپیچ کې به همیشه کوټیشن مارکس وي. د یو چا خبره په مابین د کوټیشن مارکس کې راځي او مستقیما د هغې کلام دی. خو په ریپورټ سپیچ کې مستقیم د هغې خبرې نه دی، عین خبرې د هغې نه دي، بلکې د هغو د خبرو یو مفهوم مطلب دی چې کوټیشن مارکس نه کارول کېږي. د کوټیشن مارکس له بینه ځي. څه شی ځي؟ له بینه ځي. ښه چې له بینه ځي څه شي په واسطه له بینه ویسو دا هم درته ښیم. ښه چې څه شي په واسطه له بینه ویسو اوس دا درته وایم. ښه یا خیر دی دا خبره دې وي چې ما لیکلی دی چې خیر دی د کوټیشن مارکس یا انورټډ کماز نه کارول کېږي. نو څنګه چل کوو مرګرو؟ کله چې تاسې کوټډ سپیچ ریپورټ سپیچ ته بدلوئ، صحیح دی، تاسې به داټ کاروئ. څه شی؟ داټ. د کوټیشن مارک بیا هم درته وایم کله چې کوټډ سپیچ یا مثبته جمله وي یا منفي جمله وي یعنی سټیټمنټ وي او ته غواړې چې ریپورټ ته بدل کړي نو ته به کوټیشن مارکس د داټ په واسطه له منځه وړي. د څه شي په واسطه؟ د داټ په واسطه. داټ به وکاروي، کوټیشن مارکس به خود له بینه لاړه شي. همداسې دی. مثلا زه وایم یو خبره بیا هم درته وایم چې کله مثبته جمله یا منفي یعنی سټیټمنټ کله چې یو کوټډ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ مثبت وي یا منفي نو چې انډایرکټ سپیچ یا ریپورټ سپیچ ته بدلوي نو د کوټیشن مارکس به له بینه وړي ځکه چې سپیچ ریپورټ د کوټډ خو نه دی نو چې لا بینه وړي د داټ په واسطه به لا بینه وړي. چې په واسطه داټ په واسطه. ګوره زه یس نو کوېشن په باره کې زه نه وایم، انفارمیشن کوېشن نه وایم، امپیریټیو سنټنسز نه وایم، فقط پازیټیو یا افرمیټیو او نیگیټیو سنټنس مثبته او منفي سوالیې په جملې په باره کې زه خبرې کوم. مثلا اوس زه درته ووایم چې تاسې ښه پوه شئ. ښه مثلا he said یو کوټډ سپیچ کاما he goes to school. جمله ا اوس ګورئ مرګلو. he said he goes to school. هغه وویل چې هغه مکتب ته ځي یعنی مستقیما مې د هغې دا کوټډ سپیچ دی. څه شی دی؟ کوټډ سپیچ دی. ښه څنګه یې ریپورټډ سپیچ ته بدله کړم؟ څنګه یې ریپورټډ سپیچ ته بدله کړم؟ د جمله څه شی دی؟ د کوټډ سپیچ په کوم کې د کوټډ سپیچ په کوم هغه کې مثبت دی که سوالیه؟ کوټډ سپیچ پازیټیو دی. ما درته وویل چې پازیټیو وي تاسې به کوټیشن مارکس د څه شي په واسطه ختموئ؟ د داټ په واسطه. څه شي په واسطه؟ داټ په واسطه. څه معنا؟ he said هغه وویلې
that به وکاروئ کوټیشن به ختم شي هر څه ختم شو that he went to school فکر می مرګرو simple present tense دی دا he goes to school دا می کوم tense ته بدل کوم simple past tense ته ولې ځکه چې simple present tense simple past tense ته بدلیږي simple past tense past perfect tense ته بدلیږي دغه وجه ده چې دا tense لږ سخت دی ښه همیشه وګوره مثبته جمله وه مثبته جمله کې مې کوټیشن مارکس د کما مما دا ټول مې چې ختم کړه that he said that he went to school he said that he went to school یا بله جمله درته ولیکمه he said دا زه دې ته تغییر ورکړم مثال خیر زه درته طریقه ښیم هسې تاسو یو څو جملې لیکمه I go to school he said I go to school he said that he said I go to school he said that he went to school فکر می مرګرو دې ته ګوره I بدل شو چی شي ته he ته بدل شو simple present tense ته بدل شو simple past tense ته دومره تغییر وکړو د تغییر ولې وکړو د دومره تغییر ولې او دې فلسفه څه شی دی he said that ګوره دې ته ګوره he said I go to school هغه وایي چې زه مکتب ته ځم او دغه indirect speech ته ګوره he said هغه وویل چې هغه مکتب ته تللی دی یا هغه مکتب ته مثلا که وایم چې ځي هغه مکتب ته تللی دی دومره فرق یې څنګه وکړو زه به دغه شیان ما مجبوروي چې زه کمره یو څو ټکو ته راواړوم he said that he went to school دومره غټ تغییر په اساس زه غواړم کمره راواړوم ښه وبخئ مرګلو نه پیږم چې د کمره سټک شو او کوالي ښه مرګلو وبخئ اصلا تاسو په یو دغه موضوع باندې پوه شئ چې د دومره لوی تغییر یې ولې وکړو وبخئ زه یو وارې د هغه وګورم ښه مرګلو هلته یې وویلې he said I go to school چې کله مې indirect یا report ته بدله کړه he said that خو صحیح دی ما درته وی چې مثبته یا منفي جمله وي تاسې چې reported speech یا indirect speech ته بدلوي تاسې به that کاروئ دې په خاطر چې کوټیشن مارکس له بینه ویسي ځکه کوټیشن مارکس خو په indirect speech کې نه کارول کېږي د چا یو مستقیما خو کلام نه راخلي نه انتقالوي that به استعمالوي خو ولې د مکمل ټینس تغییر وکړو ولې دغه هی ته والی بل شو یعنی یو ضمیر مکمل تغییر کو فلسفه څه دی موږ میخانیک زده کو که یو څه په فلسفه باندې پوه شو مهمه دا دی چې فلسفه باندې پوه شو ولی تغییر وکړو مرګرو فکر مو وي لبده مرغه چې اکثره شاګردان ډایرکټ سپیچ انډایرکټ ته بدلوي میخانیک یاد هغه کوي میخانیک چې یو څوک چې شی زده کی هغه بیا ډېرې جملې دوی بیا نشي بدلوی ځکه چې پوهیږي نه چې څنګه دا بدلیږي اصلا طریقه څه دی طریقه مرګلو دا دی ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې همیشه حد اقل 3 نفره وي څو نفره وي 3 نفره وي صحیح دی مثال ښه په خبره ځان پوه کوي یو کس دی مثلا ما ته راغلو ما ته یې وویلې ما سره کېناستو 2 په 2 یو نفر دی مثلا فرض که بلال دی بلال ما ته راغلو ما ته یې وویلې چې I go to school I go to school زه مکتب ته ځم او دا لاړو مکتب ته صحیح دی بلال ما ته راغلو ما ته یې وویلې چې I go to school زه مکتب ته ځم او لاړو دا چې کله بلال لاړو یا 15 دقیقې وروسته یا 1 دقیقه وروسته یا خدای وکړي 10 سکنډه وروسته مثلا شاکر راغلو صحیح شو شاکر 3 نفره شو بلال ما سره مخکې بلال و ما ته خاص دومره خبره وکړه چې I go to school او هغه لاړو اوس چې شاکر راغلو شاکر ته زه داسې وایم ګوره دوی چې I go to school زه مکتب ته ځم شاکر ته زه چې کله دغه بلال همدا خبره کومه چې بلال داسې وویله چې زه مکتب ته زه شاکر ته داسې وایم
داسې شاکر ته نه وایم چې بلال وویل چې زه مکتب هغې ته داسې بلال said that اوس خو هغه نشته موجود نه دی چې موجود نه دی he said that he went to school he went هغه اوس هغه غیب دی یعنی مخکې اوس نشته مثلا هغه ماته I go to school زه ته چې he said that he go یا he went to school he said that he went والی وایم ولی می دغه simple present simple past ته تغییر کړو دا می ځکه تغییر کړو چې کله ماته د خبره کوله هغه وخت کې حال و خو کله چې هغه لاړو شاکر راغلو تر شاکر راتګه وخته پورې د په خبره باندې وخت تیر شوی و یو څو دقیقې تیرې وي نو کله چې په یو فعل باندې وخت تیر شي هغه ماضي ته ځي چی ته ځي هغه ماضي زمانې ته ځي نو بیا په هغه حال کې نشي ویلی نو زه وایم چې he said that he اوس خو نشته he said that he went to school هغه خبره زه دته په همدې طریقې کوم he said that he went to school مثلا که پیچیده جمله درته وایم ډېره پیچیده جمله مثلا بلال ما ته راغلو ما ته وویلې چې you are a good teacher ما ته وی چې ته ډېر ښه استاد یې او دا یې لاړو بیا شاکر راغلو شاکر ته زه وایم چې he said اوس یو ګوره داسې you are a good teacher زه ورته چې هغه وویلې چې زه ښه استاد یم داسې نه ورته وایم چې هغه وایي چې ته ښه دا ته هغې ته داسې وایم چې he said that I was a good teacher پوی نشي you are a good teacher ته وګوره you په ځای مې I استفاده کو he said that I was a good teacher ځکه شاکر چې اوس دلته ما سره موجود دی ځان ورته چې هغه وویل چې زه ښه استاد یم دا په پښتو کې موږ داسې وایو مرګلو خو دغو ټکو ته متوجه شوي نه یو هغې ویلې مثلا بیا هم د خبره تکرارومه شاکر راغلو ما ته وی چې you are a good teacher او هغه لاړو بیا مثلا چې یو بل څوک راغلو مثلا احمد راغلو احمد ته زه د شاکر خبره کوم احمد ته وایم چې شاکر said that I was a good teacher نو دغه دپاره یو ته ګوره I ته مې چینج کړو نو دا اصلا یو بله جمله مثلا یو څوک ما نه پوښتنه کوي ما ته وایي چې I am your friend ما ته وایي چې زه تا مرګلی یم او هغه لاړو بل کس راځي زه د هغې خبرې مطلب ورته وایم چې هغې داسې وویلې he said هغه خو وویلې ګوره you are my friend زه دغته وایم چې he said that I am his friend پوی نشي په دې خبره همداسې لکه طرز همداسې زه فکر دې جملې باندې یا I am his friend یا I was his friend په دې نه زه هېڅ چورت نه وایم زه خپله اتومات دغه تصویر چې جوړ کړم زه دې ته فکر نه کوم چې کوم ټینس ته مې بدل کړو ضمایر مې څنګه بدل کړه زه هغه حالت تصویر ته ګورم تصویر مې چې جوړ کړو خپله ټول ضمایر بدلیږي مثلا ماته یو کس راغلو ماته وایي چې you are my friend زه چې یم دې سړي خبره یو بل شخص ثالث یا دریم کس ته کوم زه هغه خو اوس نشته لاړو زه ورته چې he said that I was his friend ځکه اوس خو نشته هغه ماته چې you are my friend you مې چینج کړو I ته صحیح شو او مای مې چینج کړو ګوره his ته چینج شو نو څومره تغییرات مې په جملې کې راوسته دا زه پوه یم نه شوم چې ما څنګه تغییرات خو دا تصویر به داسې جوړوئ ګوره هغه ماته وایي چې you are my friend زه چې دې ته وایم چې he said that I was his friend ځکه هغه اوس نشته his ځکه هغه تللی دی نو مرګلو فلسفه او هغه طرز د ډیرک او انډیرکټ سپیچ همدغه دی صحیح دی ډېر عادي دی په دې کې هیڅ سختي نشته هیڅ خبره نشته په دې کې هیڅ دغسې مشکل نشته مثلا زه وایم چې ما ته یو څوک زنګ وایي چې I am sick مثلا یو څوک ملګری زنګ وایي چې I am sick دلته یو بل څوک پوښتنه کوي زه ورته وایم چې he called me that he was sick ما ته زنګ وایي چې هغه مریض و یعنی یا فلاني ما ته چې هغه مریض و یو څوک ما ته چې د هغه په باره کې هغې ورته چې I am sick هغې کس ورته ویلی دي خو کله چې د هغې په باره کې ما ته خبرې کوي وایي فلاني وویلې چې هغه مریض و هغه کس دته ویلی و چې زه مریض یم I am sick خدای ما ته وایي چې he said that he was sick چې هغه مریض و واضح ولې وویلې ځکه چې دې باندې وخت تیر شوی دی مرګلو نو په دې اساس باندې وبخئ
ښه نو زه اوس مرګلو زه درته طریقه ښیمه مشکل نشته زه به درته ټینسونه وښیم چې دا ټینسونه دغو ټینسونو ته بدلیږي زه بیا هم کمره اړومه دا خبرې مهمې وي چې تاسو یو فلسفه د دې هغه شي معلومه شي چې د طرز ولې د بدلیږي د ضمایر ولې بدلیږي نو مرګلو زه به بیا هم دغه کمره واړومه تختې ته ښه اوس مرګلو اوس راشه چې یو څو جملې درته ولیکمه او چینج یې کوئ او ډېر به عادي چینج شي خو یو څو خبرې بیا یاد کې ونیسئ هغه مرګلې دا هغه خبره دا ده چې تاسو ما اوس په یک کې دوه قسمه جملو کار کړی مثبته جمله او منفي مثبته یا منفي جمله چې تاسو د کوټډ نه ریپورټډ سپیچ ته بدلوئ تاسو به داټ کاروئ داټ مو وکارول کوټیشن مارکس کما ما هر څه ورسره ختمیږي صحیح دی زه اوس درته لیکمه مثلا زه به یو بل مرکر راواخلم که چېرته کار یې وکړو ورکې دې نه د صرف نظره ته ښه مرګلو زه وایم he said هغه وویل صحیح شو دلته کمه اچومه صحیح دی دلته کوټیشن مارکس مثلا دلته که زه واچومه she is sick she is sick مثلا دغه جمله بدله کوم دا مرګلو چې دی دا ډایرکټ سپیچ دی تاسو به جملې ته ګورئ ډایرکټ سپیچ دی ولې ډایرکټ سپیچ دی ځکه چې دې کې کوټیشن مارکس استعمال شوي دي د کوټیشن مارکس منځ کې چې څه شی راغلی وي دغه ته موږ ډایرکټ سپیچ یا کوټډ سپیچ وایو ښه صحیح شو مشکل نشه څنګه دا جمله څنګه ریپورټ سپیچ ته یا انډایرکټ سپیچ ته بدله کو اسانه دی ولې ځکه اول خو دې ته ګورو چې د جمله مثبته دی موږ ته استاد ویلي و چې کله جمله مثبته وي یا منفي وي تاسې به کوټیشن مارکس ختموئ د داټ په واسطه خالص خبره څومره اسانه ښه سره نشه he said صحیح شو جمله مثبته دی د کوټیشن دا شیان ټوله څه شي په واسطه لا بیانوړو داټ په واسطه هغه وویل چې he said هغه وویل داټ چې داټ مرګلو دلته د چې په معنا راځي داټ چې he said that she صحیح دی simple present tense به څه ته بدلو simple past ته is په ځای simple past کې was she said that she was sick وګورئ مرګلو دومره اسانه دی چې حد نه لري خاص ما سیمپل پریزنټ ټنس چې به درکو سیمپل پاست ته او د کوټیشن مارکس مو چې په واسطه لا بینوي ولر دي داټ په واسطه ولې دي داټ په واسطه ځکه کله چې ډایرکټ سپیچ په مثبته یا منفي یا پازیټیو یا نیگیټیو سنټنس کې وي نو مو کوټیشن مارکس په ریپورټ سپیچ کې د داټ په واسطه لا بینوړو ډیر اسانه دی ښه مرګلو راشه درته وایم چې کوم ټنس ته بدلیږي صحیح شو اوس به زه درته وایم چې کوم ټنس ته بدلیږي ښه ډېر اسانه مرګلو اوس به درته ووایم وبښئ زه دغه هغه راواخلم ښه مرګلو که چېرته کوټډ سپیچ په سیمپل پریزنټ ټنس کې وي سیمپل پریزنټ ټنس کې که دا سیمپل پریزنټ ټنس کې وي یو ټنس به مرګلو تاسو پورته ځئ یو ټنس به سیمپل پریزنټ ټنس به څه ته بدلوئ یو ټنس د سیمپل پریزنټ نه درجه کې پورته یو بل ټنس کوم یو دی سیمپل پاست سیمپل پریزنټ به سیمپل پاست ته بدلیږي صحیح شو پاست او سیمپل پاست د سیمپل مرګلو نه لیکم ځکه سیمپل داسې خاص سیمپل پاست به څه ته بدلیږي سیمپل پاست به past perfect پورته پسې ځه پورته simple present simple past simple past past perfect خو تاسې به وایئ چې د past چې simple past past perfect ته بدلیږي نو د past perfect نه پورته کوم ټنس دی زه به دومره ووایم چې past perfect نه پورته ټنس نشته چې نشته past perfect به خپل ټنس ته بدلیږي مرګلو تاسې به همیشه یو ټنس پورته قدم کېږدی څه معنا سیمپل پریزنټ سیمپل پاست ته به وایي ځکه دې چې کله یو څوک خبره کوي او هغه بل چاته بیا انتقالیږي دی کې وخت ووځي ولو که یو سیکنډ هم وي هغه مزې ته ځي نو سیمپل پریزنټ به سیمپل پاست ته بدل کړئ که کوټډ سپیچ په سیمپل پریزنټ ټنس کې وي ریپورټډ سپیچ په سیمپل پاست کې که کوټډ سپیچ
په سمپل پاس کې وي ریپورټډ سپیچ په پاس پرفیکټ او که کوټ سپیچ په پاس پرفیکټ کې وي دې په خاطر چې پاس پرفیکټ نه پورته بل ټینس شته نه نو ریپورټډ سپیچ به هم په پاس پرفیکټ ټینس کې وي دا هم د شي دا برعکس مرګلو که کوټډ سپیچ په پریزنت کنټینیوس کې وي ریپورټډ سپیچ به په پاست کنټینیوس کې وي که کوټډ سپیچ په پاست کنټینیوس کې وي ریپورټډ سپیچ پاست پرفیکټ کنټینیوس کې به وي که چیرته دا په پاست پرفیکټ کنټینیوس کې وي بل پورته شانه دا به هم په پاست پرفیکټ کنټینیوس ټینس کې وي خدای دې وکړي چې په دا خبره پوه شوي وئ خیر دی درته وبه یې لیکمه که چیرته کوټډ سپیچ په پریزنت کنټینیوس کې وي عین شی دی پریزنت کنټینیوس نو ریپورټډ سپیچ به په پاست کنټینیوس کې وي ځکه یو قدم به پورته کېږي دی که چیرته دا په پاست کنټینیوس کې وي نو دغه به پاست پرفیکټ کنټینیوس کې وي که چیرته دا پاست پرفیکټ کنټینیوس کې وي پرفیکټ کنټینیوس کې وي او نو دا به هم په پاست پرفیکټ کنټینیوس کې ځکه وي چې پاست پرفیکټ کنټینیوس نه پورته بل کنټینیوس شته نه simple present simple past simple past past perfect past perfect past perfect present continuous past continuous past continuous past perfect and past perfect continuous past perfect continuous ډیر اسانه دی مرګلو ډیر اسان ښه تاسو به وایئ چې د سمپل فیوچر ټینس بیا څنګه وکړو ښایي سمپل فیوچر ټینس به کوم ټینس ته بدلیږي ښه سمپل فیوچر ټینس هیڅ خبره نشته سمپل فیوچر ټینس ټوله اکزلري لري ټوله فیوچر ټینسونو کې اکزلري دي نو اکزلري طریقه داسې دی چې هغه به ویل ښه کوټډ سپیچ کې که چېرته ویل وي ځکه فیوچر کې ویل استعمالیږي فقط ویل ورډ ته بدل کړئ ورډ که چېرته کین وي کین فقط کوډ ته بدل کړئ کوډ که چېرته مست یا می وي می مایټ ته د ټولو اکسلري همداسې بدلېږي می مایټ ته بدل کړئ که چېرته have to معنا باید یا has to دا دواړه یوه معنا لري خو has to singular have to plural سره تاسو کولی شئ دواړه had to ته بدل کړئ چې شته had to ځکه دا ماضي دی have has دواړو ماضي had دی دا به پورته had to ته بدلیږي او بل ملګرو که چېرته تاسې دا به مو وایئ چې ښه مثلا څنګه به must هم باید had to ته بدل کړئ صحیح دی او شل چې شته بدل کړو shall should ته بدل کړئ هیڅ خبره نشته shall should can could may might has to had to have to had to must had to او shall should ته بدل کړئ هیڅ خبره نشته دومره اسان مرګلو اوس زه تاسو ته یو جمله لیکمه تاسو باید ډیره زبردسته بدله کړئ هیڅ خبره نشته اوس په طریقې پوه شوئ په طریقې پوه شئ د ضمیرو طریقه به مرګلو زه شاته درته ښیم چې ضمیر څنګه بدل کړو ډېر اسانه دی تشویش مه کوئ ضمیر زه درته ښیم چې داسې بدلیږي هیڅ خبره نشته خو اوس به زه د هغه ضمیرو نه استفاده کوم چې نه بدلیږي ځکه چې تاسو ته تشویش پیدا نشي صحیح شو تاسو ته تشویش پیدا نشي څنګه he said she went to school مرګلو دا بدله کړو دا تاسو اوس بدله کړئ هغه ته د ریپورټډ سپیچ ته he said she went to school دا کوټډ سپیچ یا مثلا دا ډایرکټ سپیچ دی څنګه انډایرکټ یا ریپورټډ سپیچ ته بدلوئ he said she went to school څنګه به بدله شي اول خو دې ته مو فکر وي مرګلو he said خو لیکو مشکل نشته دا خو اسانه خبره ده he said لیکو he said بل څه کوو مرګلو د جمله چې دی مثبته ده موږ که مثبته وي یا منفي وي that لګوو د کوټیشن مارکس ختمولو دپاره څه لیکو that he said that او د she went to school دا سمپل پاست ټینس دی چې دی سمپل پاست ما درته چې سمپل پاست ټینس کوم ټینس ته بدلیږي پاست پرفیکټ ټینس ته پاست پرفیکټ پریزنت پرفیکټ ټینس ته نه پاست پرفیکټ ټینس ته
نو past perfect tense څنګه دی هغه کې that she had موږ have has په present perfect کې had په past perfect کې نو gone څومره آسان ډېر آسان he said that she had gone to school دومره آسانه دی مرګرو he said that she had gone to school نو مطلب د دومره آسانه دی خاص simple past tense مچشته بدل کو past perfect tense ته that she had gone to school احمد خان brother gone ورواچو past participle کنه نوره د زبردست لیکلی دی خان دغسې مرګرو آسان دی که سخت ما ته خو فکر کوم چې بیخي آسان دی مطمئن یم چې تاسو هم همداسې آسان دی په دې کې ستونزه نشته ښه مرګرو یو خبره په ټینسونو کې رانه پاتې شوه present perfect tense هم past perfect ته بدلیږي چې شی present perfect tense past perfect ته بدلیږي ښه مرګرو زه بله جمله لیکمه خو خیر دا به هم ولیکمه چې د present perfect tense بیا به وایي چې دی نه دی ښودلی present perfect هم simple past هم past perfect ته present perfect هم past perfect ته بدلیږي ښه دا مې درته ولیکلو present perfect هم past perfect ته simple past هم past perfect ته بدلیږي ښه مثلا زه بله جمله لیکم مرګرو تاسو راته ووایئ بدله یې کوئ he said my father was a teacher خیر ډیره تاسو was a teacher past simple tense the past simple tense past perfect ته بدلیږي my father is learning English he said my father is learning English دا quoted speech دی مرګلو ځکه quotation marks کې دی څنګه به دغه بدله کو reported speech ته ډېر اسانه دی چې شی اسانه دی هیڅ خبره نه دی he said خپله لیکو he said صحیح شو دا خو مثبته جمله دی مثبته منفي جمله that سره ختمه quotation marks he said that صحیح دی he said that کوم tense دی my father is learning present continuous tense دی present continuous tense کله چې د quoted نه reported ته بدلو past continuous ته بدلو ښه past continuous to be وربونه چې شی دی was were singular سره was plural سره ول my father singular دی نو singular سره was کارومه he said that my بدلته شته دی his خیر دا طریقه درته ښیمه his father was learning English دومره اسانه مرګلو he said that his father was learning English مرګلو د مای خو ما هیڅ ته بدل کړو خو یقین وکړه که چورت پې ووایئ که وی نه وایئ تاسې باید مای هیڅ ته بدل کړئ ولې ما طریقه درته یو کس راځي ما ته وایي چې my father is learning English هغه ځي هغه چې کله لاړو یو بل مرګلی مې راځي زه د هغه تللي مرګلي خبره ورته کومه زه هغه خو اوس نشته اوس مخکې اوس غیب دی پره his کارول کیږي his name his father's name his brother's name نو زه وایم he said that his father was learning English نو هغه اوس نشته مرګلو د هغې په باره کې زه چې کله نقلي قول کومه یا خبره کومه نو هغې خو ما ته ووایي چې my father is learning English اوس خو هغه نشته هغه چې نشته زه دغه دریم کس چې دلته راغلو هغې ته د هغه خبره کومه ورته وایم چې he said that his father was learning English ځکه زه خو ځان نه ورته ښیم چې he said that my father هغسې نه he said that his father was learning English نو خدای دې وکړي په دې باندې پوه شي زه درته خیر دی بیا درته وایم چې دا کوم ته بدلیږي هیڅ خبره نشته دا به د مطابق بدلوئ خو خیر زه طریقه درته ښیم نن وخت کم دی دې په خاطر مرګلو آسان دی که سخت وګورئ he said my father is learning he said that his father was learning English سخت دی که آسان ما ته خاص دومره ووایي چې سختي خو نه لري زه اوس ځمه یو بله جمله لیکم هر ټینس کې چې وي مرګلو چې په نوم ټینس کې وي تاسو باید دا جملې بدلې کړئ شئ په نوم ټینس کې صحیح شو he said صحیح شو
he said I am not at home. He said I am not at home. I به بیا هم هی ته بدلوئ مرګرو. زه بیا طریقه ته ښیم. دا به بدلیږي دغه مطابق که دا دغه he said I am not at home. صحیح شو؟ څنګه به بدله کو؟ جمله چې منفي ده که منفي وي په داټ باندې کوټیشن ختمیږي. څنګه یې ختموو؟ he said that. تاسې به داټ وکاروئ. دا به چې بدل کړئ. First person should be changed according to the subject of the reporting verb. That he, the کوم tense دی؟ دا simple present tense دی. simple present tense situation دی. simple present tense simple past tense ته بدلیږي. نو simple past tense situation کې was ورکارول کیږي. was I سره was راځي. نو I was not at home. He said that he was not at home. صدیقی صاحب زبردست جمله ماشاءالله بدله کړې دی ډیره ښه. He said that he was not at home. آفرین. مطلب دا چې تاسو بالکل پوه شوئ چې څنګه direct speech indirect speech یا quoted speech څنګه reported speech تبدیل کړو. ډیر زبردست ډیر زبردست. او مرګرو همدا ګوره که زه دا دغه بدله کړم دا was not کړم. He said I was not. بیا باید څنګه بدلو؟ He said I was not at home. He said that he has not. دا به څنګه بدلو؟ I was the past simple past شو. چې څه بدلیږي؟ past perfect had not been. He said that he had not been at home. Yeah, he hadn't been at home. نو تاسو کوای شئ مرګرو چې simple past tense چې ته بدل کې past perfect tense تا. نو دا situation د situation کې past perfect کې had been کارول کیږي او negative دی پر طبعا hadn't been یا had not been. ښه ډیر آسان دی مرګرو ډیر آسان. زه اوس تاسو یو بل جمله لیکم. He said دا زه همداسې پرېږدم ځکه دا طریقه ده. نو زه دا همداسې پرېږدم. He said we were playing. cricket نم تیریږم. He said اصلا he که دې ته بدل کړم ځکه چې دا ځکه دې باید راشي. They said we were playing. دا به څنګه بدل کو؟ They said we were playing. ښه نو دا به داسې بدل شي. They said that they دا به چې بدل کړي دغه مطابق ځکه first person دی که نه. They had been. present continuous به چېشته بدلیږي؟ past continuous ته. past continuous past perfect continuous ته. ډیر آسان دی مرګرو. They said that they had been playing. دومره آسان مرګرو چې direct indirect speech بیخي آسان دی. په دې کې شک نشته چې دا آسان دی. صفي صاحب زبردسته ماشاءالله والا ماشاءالله. He said that he was not a good boy. زبردست. ارمان صاحب he said that he was not a good boy. دا تا هغه جمله بدل کړي. He said I am not a good boy. He said I am not a good boy. He said that he was not a good boy. آفرین. د تا جمله direct speech به داسې شي. He said I am not a good boy. ډېر ښه. He said that they had been playing. Anas grana kata they were playing. He said that they were playing. کدا سي بدله کې تا فقط کوټیشن مارکس ختم کو داټ په واسطه خو ټینس دی بدل نه کو. تاسو کوشش وکړئ چې ټینس هم بدل کړئ. یعنی past continuous tense به past
پرفیکټ کنټینیوس ټینس ته بدلوئ. بس مرګلو وخت پوره دی، زه یو څو خبرو ته د کمره راړوم. مرګلو اول دی خو الله وکړي چې د درسونه اسان وي، دې کې کومه ستونزه نه وي انشاءالله چې اسان به ډېره سخت پیچیدګي نه لري. خیر دی، ما په مثبت او سوالیه جملې وبخښئ په منفي او مثبته جمله باندې کار وکړو. ما فقط ټینسونو تغییر درته وښودو چې ټینسونه داسې بدلیږي. ما تر اوسه ضمایر نه دي درته ښودلې. ضمایر درته ښیم چې آی وي یو دی هی شي اټ، دا څنګه می از یو دیم هیم هر اټ، دا څنګه مای اور یور دیر هیس هر اټ، دا څنګه ماین اورز یور زیر هیرس هر اټس. دغه 28 دانې د پروناونس دغه یا ایډجکټیوز چې دي دا څنګه بدلیږي. نو دا به انشاءالله زه طریقه درته ښیم. دې تر څنګ ځینې ایډوربس دي، هغه ایډوربس اف ټایم هغه به درته ښیم. خو ما درته وایي چې ټینسونه یو ټینس پورته بدلیږي. سمپل پریزنټ سمپل پاست ته بدلیږي. سمپل پاست پاست پرفیکټ ته، پاست پرفیکټ بل پورته نشته، پاست پرفیکټ. پریزنټ کنټینیوس به پاست کنټینیوس ته بدلیږي. پاست کنټینیوس به پاست پرفیکټ کنټینیوس ته بدلیږي. پاست پرفیکټ کنټینیوس چون پورته نشته، پاست پرفیکټ کنټینیوس ته بدلیږي. پریزنټ پرفیکټ سمپل ټینس past perfect simple تا. present perfect continuous تا بند past perfect continuous tense تا بدلیږي. او دا او نور په simple future په باره کې ما دوی چې will would ته بدلیږي، can could ته بدلیږي، shall should ته بدلیږي، may might ته بدلیږي، have to has to had to تا او must هم had to ته بدلیږي. دا طریقې دي ډېر آسان. مثلا he said I will go to school. He said that he would go to school. ډېر آسانه ده، په دې کې کومه خبره نشته. ویل چې ما وبخښئ زنګ راغلی و، ما ویل درته چینج نه کړو، خو ویل تاسو ورډ ته بدل کړئ. he said I will learn English. he said that he would learn English. ډېر اسانه دی. مثلا he said she has to study hard. he said that she had to study hard. has to به بیا چې ته بدل کړې had to. he said I must learn English. He said that he had to learn English. No must, have to, has to به had to دا بدلوي. will به would, could, can, could, shall, should, may, might. دا ډیره اسانه خبره ده. مرګلو ټینسونو طریقه مې درته وښوده. انشاءالله بعدي درس کې به موږ تاسو همدا لړۍ مخته بیایو. لږ کوټې ډول ریپورټ سپیچ لکه طولاني غوندې موضوع دی، زړونه مه تنګوئ. خیر دی، دې په خاطر چې ښه پوه شئ. انشاءالله چې یو څو درسي ورځې شاته به تاسو کوټې ډول ریپورټ سپیچ داسې زده کړی وي لکه څنګه مو چې اکټیو او پاسیو وایز زده کړه. هېڅ ستونزه به انشاءالله نه وي. نو په دې اساس زړونه مه تنګوئ. یو څو درسي ورځې نور هم د کوټې ډول ریپورټ سپیچ د اختتام دپاره لرو. نوره نننۍ درسي برنامه په همدې ځای پای ته رسوو، تر بعدي درس پورې چې راتلونکي جمعه په ورځ د افغانستان په وخت د شپې په 9 بجو به شروع کېږي. تر هغه وخته مو پورې په لوی او متعال خدای سپارم. ښه وختونه.